چې د رب کرم دی د مور دعا ده هر کار مې سم دی خبره دا ده هر چاته خاندم په دې غرض چې 2 ورځې ژوند دی پانی دنیا ده د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د ملا د شکرانې اتانیز ورک دی یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي د حلالو او حرامو تمیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصده وې زما نه یو څیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصده وې زما نه یو څیز ورک دی جمع دی جړی ده او ساړه ډېر دي او د تنهایۍ دردونه ښه ډېر دي تا د خدای په خیر کلي ته راولي مړه ستا کمی دی نور هر څه ډېر دي ساک به د شړشمو وي د خپل پټي خرو به یې د خپلې ژرندې اوړه ډېر دي جنګ له ځو خدا ځلې د سترګو جنګ عمر خیاله جنگ لزو خدا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلئ سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ جنگ لزو خدا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلئ سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ نن به درته ټوله شپه غږېږم ما پسې سازونه راواخلئ او دغه یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم د هیڅ مرض دارو نه د جینۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله د په مفتو کې هلکه ورکوم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم شکرلبه داسې لنډ غونته کې نظم دی چې شکرلبه ای لب شکره خبره واوره خبره سلام خو اخله مسلمانی ده زه هم زلمی یم که ستا ځواني ده نه درنه سوال کوم نه دې مینت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم زما دې نشې ای را دې نشې د بل چا ښې زما دې نشې په خوله دې نشې ای را دې نشې د بل چا ښې زما دې نشې که بې له ما خوند د زندګۍ وي نو دغه ټپه دې درته ډالۍ وي د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې د بیلتانه احسان راباندې ما د لالي په قدر رو پوهوي ده یو 2 درې شعره چې لکه د زیار بیر او ټال ساته لکه زما خوی کلیوال ساته خدای دې په حسن مالامال ساته خو زمونږ خوارو پکې خیال ساته څوک وجنه مخو په چا ځان مه وژنه که توره نه ساتې خو ډال ساته بو بلا پیریان او میریان پیژنم غلی یم خو خپل قاتلان پیژنم وخت راله سپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیژنم درې رنګه بیرغ هر چا نیولی خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم درې رنګه بیرغه هر چا نیولی خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم عقل او دلیل سره دې ډزې دي څنګه به په تا باچا خان پیژنم وتې له دایرې نه یو نښتې په ټپه کې یو شیخ کاکا خفه نشې مونږ په نشه کې یو برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید ښکاري ستا موټر مو ووخو ګیر دې په لانجه کې یو ما پې مشکل جوړ وشي مونږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو بل دې په کوټه کې یو د ژوند د تیرولو هیڅ امکان پکې نشته دا کلی پرېښوده غواړي جانان پکې نشته نصاب دې د مکتب لکه چې بې مالګې ډوډۍ ده چې ذکر د بابا پهر افغان پکې نشته صابره ستا خبره زما ژوند زما یاران دي دنیا په تندر وله چې یاران پکې نشته دا ژوند خو لکه واوره اوبه کېږي ضایع کېږي
که مینه سړی وکړي نو تاوان پکې نشته بې خونده بې مزې مشاعره ده نیمه شپه ده راځه چې زه حاجي صاحب منیر جان پکې نشته ډېره مینه ډېره مننه دغه یو غزل د ټولو افغانانو ته ډالۍ وي چې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې چې د بونیر یې او بیا منیر جان یې زما جانان یې ټول پښتانه دې مني لوی او واړه دې مني بابانو نه یې منم بابا چې نه دې مني لاچي لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې مني زما باڼه دې مني بابانو نه یې منم بابا چې نه دې مني ډېره مننه